Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الحجب. دا باب بمسلو دا حجب كده. حجبا يحجبو نصر ينصرو باب دي. دا حجب باللغت كي منع توي او پا اصطلاح دا دی فن کی منع شخص معین من میراثه. حجب پا اصطلاح کی منع کول دا یو شخص معین دی دا خپل میراثنا نو اما کلیه او بعضیه یا خو منع دا شخص معین دا کل میراثنا یا دا بعضی میراثنا لی وجود شخص آخرا د وجه د وجود د شخص آخر نه. مثال په طور یو سړی مړ شو یوې زوی دی بلې د زوی زوی دی نه دا د زوی زوی دی محجوب دی په زوی باندې د مړي خپل زوی شته نو د زوی زوی یې میراث نه وړي نه دا د زوی زوی د منع شو د میراث نه خو اما کله د کل میراث نه منع شو دا نوسی د زوی په وجه د کل میراث نه منع شو یا یو بنده مړ شو یوې لور ده یوې د زوی لور ده نو که دا لور نه وه نو دا د زوی لور دا د نصف خاوند وه په شپږو جیربو کې به درې جیربه د دې نوسی و خو چې خپله لور شته نو د دې خپلې لور د وجې نه دا د زوی لور د کل میراث نه خو محجوبه نه شوله د بعضې نه محجوبه شوله په شپږو جیربو کې اول درې کېدل چې لور شته اوس یو جیرب کېږي نو دوه جیربه ترې نه منع کړی شو نو دې ته حجب نقصان وی او د لومبنی ته حجب حرمان وی چې زوی شته نو د زوی زوی محروم شو د هغه دپاره حجب حرمان هغه ته هیڅ میلو نه شو او د لور شته نو د زوی لور دې ته حجب نقصان ورسېده شپږو جیربو کې د دریو په ځای ورته اوس یو ورسېده حجب الحجب على نوعين حجب قد وقسم لي حجب نقصان وحجب حرمان يو حجب نقصان لي او بل حجب حرمان لي وهو حجب عن سهم الى سهم دا حجب نقصان دا سه حجب دی چې د یو غټ سهم نه ورکوټي سهم ته بندره اړي وذالک لخمسة نفر او حجب نقصان دا د پنځو کسانو د پاره دی په پا اصحاب الفرائض کې پنځه کسان دي چې د هغوی د پاره حجب نقصان دی للزوجين يو زوج او بل زوجة يو كير خلاك آگا يو بندا وفات شنو داغن يو زوجة پاتي دا او بل تنا اخ پاتي دي زوجا او د مړي رور بچی نشتا نو چې بچی نشتا نو د ښځې ته سوی مه ایسه رسي ربعه
ربع پسلورو که یو ده زوجه او دری پاتی شو اغا ده رو را اخ ده پاره شو او که ده سره مل شی یو ته زوجه پاتی شی بل ته نزوی پاتی شی و بل ته نرور پاتی شی نو ده ده خد اصوه می سکیگی اصوه اته می سکیگی نو مال با اته زایه که مسئله ده اتو نشولا پا اتو که یو ده خد او ده زوی او رور محروم نو گوره ده ای بنده ده ده زوجا محجوب کرلا عن سهمن الى سهمن پا اتو جیربو که وقتی دو جیرب رسیدل او سی ده دیزوی پوجه یو جیربو رسیده نه ده دو جیربو نه یو جیرب تراوالولا ده سلورمین اتم تراوالولا حجبون عن سهمن الى سهمن او یو خزم لشولا یو تین زوج پاتی دی بل تین رور پاتی دی زوج له نصف کیږي بچی نشتا نو نیم مال د زوج او نیم مال د مړي د رور د دې مړي ښځې رور د هغه نیم مال رسي نیم د خاوند دا خزا ملشولا یوی خاون پاتشو یوی زوی پاتشو بلی رور پاتشو اوز دی خزی لسلورم ایسا دی زوج لسلورم ایسا کیگی گوره دا زوج چیز دا ملی زوی نو نو دا سلور جیربو که دا دو جیربو خاون شو او چی دا ملی زوی شتا نو دا زوی او لگی دا دی خزی دا زوج اغه د دو جیربو نه یو جیرب ترا وسته د نصف نه ربع ترا وسته اول د زوج نصف و چې بچی نو او چې بچی شتا نه د زوج د نصف نه ربع ترا وسته پس لور جیربو کې دو نه یو جیرب ترا وسته دا ولا نقصان ورکه ول ام او دویم نفر چې د ناغه مور ده که یو بنده وفات شو یوی مور پاتی دا او یوی زوی پاتی دی یا لور پاتی دا دا مولی زوی یا لور شتا نو دا مولی زوی یا لور دا مور دا درمینا شپگم تبوزی که زوی لور دا مولی نو نو پشپگو جیربو که دو جیربا دا مور سلس او که دا مولی بچه وو نو بیا پشپگو جیربو که یو جیرب سودس اولی کزانتا یو کر خراک آگا لاندی اولی که امه او بلو سرا ابن اولی که نو چه ابن شتا نو دا مور سودس دی ما بقیه پنج دا ابن شو مساله ده شپگو نده یو ده مور پینزه ده زوی او که ده ابن نوی نبیا یو کیر خلانده را که اگه امه او بل دورونه یو خور گوره دو تا نرونه خوینده چی بی نو ده مور شپگمه ده دو تا نرونه خوینده چی بی نو ده مور شپگمه ده نو مال به شپگ دایشی مسئله ده شپگو نجوڑه که نو شپگو که یو ده مور او دو ده یو رور دو ده بل رور یو ده خور
اوس که دو تن رونه خویندې نو او یو نو بیا به شي بیا د مور کرخه راکاږه یو مورو لیکه امه او یو ورورو لیکه نو مسله د درېو نه ده نو مور له پکې سلس یو او دوه د رور ما بقیه د رور شو نو چې د مړي زوی نه وي زوی یا لورې نه وي نو درېمه دوه تنه رونه خویندې نه وي نو درېمه او که زوی و یا دوه تنه رونه خویندې نو بیا شپږمه بیا سو دو سو و بنت الابن بله کرخه راکاږه بنت الابن اولی کلانده بنت الابن گوره که بنت الابن سرا خپل بنت نوا نو ده ده با نصف کیگی او که خپل بنت و سرشی نو بیا سودس کیگی اولی که بنتا نو ده بنتی تا نصف اولی که او بنت الابن ده تا سودس اولی که نو مسئله د شپږو نه جوړه کا نو نصف پکې درې د بنتې او سدس پکې یو د بنت الابن یو وسره اخ یا ابن الاخ یا عم یا ابن العم یو حسبه وتولیکه نو ما بقیه به ورکې دوه د عصبه ته نو که خپله بنت وا نو بنت د ابن شپږمه حجب نقصان ورته ورسېده او که نه وه نو بیا ورته نصف رسي درې جیره به په شپږو کې والاخت لابن او بله مسله دا ده که اخته لابوین نه وه نو اخت لابن ته نصف رسي اخت لابن پشپگو کے دری جی ربا کل خراک آگا اخت لابن اخت لابوین نوا نو دیل با نصف ورکو او که اخت لابوین وسر اولی کا اخت لابوین نو دی اخت لابوین لنصف او سودس چه ده نو اخت لابن نو دا اخت لابن دا حجب حرمان نده حجب نقصان ده دا نصف نه سودس ترا وستا مسئله دا شپگو نده شپگو که نصف دا اخت لابن لابوین او اخت لابن دا پارا سودس یو ما بقیه چه ناغا عمل ورکا وقد مر بيانه د دوی بیانونه مخکې تیر شي او اوس د بیان تازه کړل وحجب حرمان او دویم قسم حجب حرمان دی والورثه فيه فريقان وارثان په دې کې دوه قسمه دي دوه ډلې دي فريق لا يحجبون بحال البتة یو فریق داسې دی هغه په هیڅ حال کې محجوبه کیږي نه محرومه کیږي نه وهم سته دا شپږ کسان دي الابنو زوی به چرته محروم نشي چې زوی وي نو مال خدای داسې تقسیموي چې د زوی له خامخا پکې ایسبه وي والابن والاب او تقسیم خدای داسې کړی چې د پلار به خامخا پکې سوي والزوج او بل زوج دی چې دی به چرته محروم نشي زوج دی به چرې محروم نشي والبنت او بله بنته ده چې چرته به نه محرومه کیږي والام بله ابی ده ابي
مور او زوجته بل زوجدا دا شپک کسان چې دین دوی بچرم محروم نشي. وفريق يرثون بحال ويحجبون بحال. دویم فريق دا سری چې هغه کله کله هیڅ سم نه اخلي هیڅ سم وته نه رسي. لا يرثون. وفريق يرثون بحال بعض وقت کے با میراث اخلی. ويحجبون بحال لا يرثون بحال کله با ایس سم ناخلی اوز دا اخلی و ناخلی. هذا مبنی على اصلین دا مبنی دی پا دو قیدو باندی حجب الحرمان پا فریق ثانی کی مبنی دی على اصلین پا دو قیدو باندی. احدهما یو پا دی دو قیدو کی دارا ان كل من يدلي الى الميت ارغ کس چې پچای نسبت مړی تکیږي الى الميت بشخص په یو شخص لا يرثو مع وجود ذلك الشخص د وجود دغه شخص سره به میراث نه اخلي. لکه د مړی زوی او د زوی زوی نو دا د مړی د زوی زوی كل من يدلي الى الميت چې دې مړی ته نسبت کیږي به شخص په یو شخص باندې دا الګ د دې مړی سری وي د زوی زوی دی نو په دې زوی نسبت کیږي. دا الګ د دې مړی سری د زوی زوی دی نو چې زوی شته نو د زوی زوی به میراث نه اخلي. لا يرث مع وجود ذلك الشخص دا دغه شخص سره میراث نه اخلي. دا د مړی د زوی زوی دی منځ کې واسطه شته چې واسطه وي زل واسطه د سر اخري نه باخلي سوا اولاد الام علاوه د اولاد الام نه. ویا لکه دا الک چې دی نو دا د دې مړی څه دی وي دی د مور زوی دی که نه نو چې مور شته نو د دې قیدې مطابق پکار دي چې لا يرث مع وجود ذلک الشخص خو نه ده استثنا وکړله وی سوا اولاد الام د مړی د مور زوی دا خو اخیافي د دې زوی الفروجو کې دی به اخلي. فانهم يرثون معها ځکه دا اولاد الام دی به د مور سره میراث اخلي. لانعدام استحقاقها جميع التركه وجسرا واذا مور د كل مال مستحقا نرا دا الک د دې مړی څه دی د زوی زوی دی زوی د کل مال مستحق دی. دا مړی زوی دا مستحق د کل مال دی نو د زوی زوی هغه محروم شو. او دا د مړی د مور زوی دی نو د مړی مور د کل مال مستحق نه ده نو د مور زوی ته به یې سره شي که نه ټول مال به مور نه اخلي. او د مور زوی او د مور لور هغې به په کیسه واخلي. لانعدام استحقاقها جميع التركه د وجه د نشوالي د حقداري د دې مور کل ترکې لرا. والثاني دویمه قیده ده چې الاقرب فالاقرب الاقرب اولا دا اقرب ډیر قریب تر دی اولا او مستحق دی د میراث نو که دی نی نو فالاقرب نو بیا بل اقرب کما ذکرنا فی العصبات لکه دا خبره موږ عصباتو کې ذکر کړه چې الحق للقریب نو ثم للبعید. والمحروم لا يحجب عندنا او دا کم بنده چې محروم دی نو دی حجب نه راولي عندنا زمن په نسبانه بل نه محجوب کوي. والمحروم عن الميراث بالكليه لا يحجب عندنا دا محروم او محجوب د 13 نمبر حاشیه ته وګوره. والمحجوب والفرق بين المحروم والمحجوب ان المحروم لا يكون فيه صلاحيه الوراثه يو محروم دي بل محجوب دي فرق پکې داري چې دا محروم لا يكون فيه صلاحيه الوراثه
پده که ده وارث جوڑه دو صلاحیت نشتا. لکه غلام یو سړی اصل دی، مالدار دی، او دا غزوی ده چا غلام دی، نو دا غلام چه دی نو پده که صلاحیت نشتا چه ده خپل پلار نه وارث شي او دا پلار نه مال واخلی. ځکه که دله مال ورکو نو غلام او د غلام په لاس کې چې سوي دا ټول د مولا کېږي، نو د ده دا مال خو اسې بې څه پردي سړي ته لاړه، د دې زوی مولا ستا څه دی اسم نه، نو مال اسې خوا ته ځي. نو زوی صلاحیت نه لري چې غلام وي، صلاحیت نه لري چې دې د وارث شي، نو ده ته محروم وي. والمحجوب یکون فیه صلاحیه الوراثه، او دا محجوب چې دنو پده که صلاحیت شته چې دی وارث شي، لکنه حجب عنها بسبب الحاجب، خو دی د حاجب په وجه محجوب شو. لکه د مړي د زوی زوی دکې صلاحیت شته چې دی وارث شي، خو که د مړي زوی نو، خو چې د مړي زوی وي نو د زوی زوی د هغه د وجه نه محجوب شو، نور صلاحیت پکې شته چې دی وارث شي. نو فل محرومو، نو دا کم چې محروم دی، یفرزو کل میته، دی به داسې فرض کړه لکه چې مړ دی. دا غلام به داسې فرض کړه چې رشته دی نه، سړی مړ شو، یو زوی غلام دی، بل زوی آزاد دی، دا آزاد جم دی دی، او دا غلام داسې لکه مړ مړ له څوک څه نه ورکوي، ټول مال د دې اصیل زوی شو. ولل محجوب کذلک، محجوب به مړ نه حسابې جم دی دی، مړ نه دی جم دی دی، غټ لکه چونډی دی، بس میراث نه اخلي دی وخت ټیک شوله. والمحروم لا يحجب عندنا، دا پخپله چې محروم وي لکه غلام وي قاتل وي، نو دی حجب نه راولي عندنا زمنګ په نس باندې. یو کر خرا کاګه لاندې ولیکه، یو ښځه مړه ده، یو خاون پاتې دی، ښځه مړه ده، یو خاون او دوه ته اخیافي روریان پاتې دي. یو ښځه مړه شو، یو ته خاون پاتې شو، او دوه ته اخیافي روریان پاتې شو، او یو ته زوی پاتې شو کافر. اوس خیال کوه، دا زوی چې دی نو دی کافر دی، دی محروم دی، اختلاف د دینینو باندې، مانع د ارثو دی، موانع د ارثو ما جوړ تاسو دولس وایې سلور دی، موانع د ارث سلور ګڼه پشمار، رق و قتل و اختلاف دین و دار. نو اختلاف د دین چې دا کم ښځه مړه ده هغه مسلمانه وه، خاوند دی مسلمان دی، د دې مړي دوه روریان مسلمانان دي، خو دا یو پکې کافر دی، نو دا کافر چې دی نو دی محروم دی، دی داسې دی لکه مړ نو چې زوی مړ حساب کې، نو خاوند ته سویمه کېږي، نصف کېږي، او دا دوه رونه چې دا اخیافي دي د مور دي د پلاره نه دي، دي له څه کېږي؟ وان کانو اکثر من ذلک فهم شرکاء فی الثلث، اخیافي رونو خویندو په باره کې الله وایي که چېرې دوی دوه یا د دوه نه زیاتو شرکا او فی الثلث، دی له بسلس ورکی، نو نصف کیږي د زوجو او ثلث کیږي د دوو اخیافو. نو نصف چې مختلط چې کل نوع ثانی یا بعض نوع ثانی، مسله ده سو مال به شپږ ځایه کې، نصف پکې درې او ثلث پکې دوه، او ما بقیه پکې یو د عام شو، دا
یو ترو لیکا او دا ابن چه دینو دا کافر محروم ٹک شلا ان امرأة مسلمة ترکت زوجا مسلما و اخوین من امها مسلمین و ابنا کافر فقضا لها علی و زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہم بأن للزوج النصف ولأخوات
او اختین لابوین پاتشو اختین لابوین او بل عم پاتشو نو دی مور لشپگم سدس او دا اختین لابوین دی لسلوسان او عم بقیا اس فکر کوا سلوسان او سدس د یوی نوعی ندی مسئله د شپگو ندا نو مال شپگ زایا که سدس پک د مور دی پا شپگو که یو سلوسان پک سلور د دو اعیانو او یو پاتش ما بقیه د ترو نو گورا دا سدس دا ستا مخرج د سدس دی او دا غی دا دوچند دا سلوس دی او دا دوچند دا دوچند دا سلسان مخرج دی او که پا مسئله که سدوس و سلسان و سلوس دری وارا راشی دا بم دا شپگو نوی دا بسنگشی یو کیر خراک آگا مره اوشو یوه مور دا او بلو پسیولی که اختین لی ابوین اختین لی ابوین او بلو سرولی که اختین لی امن اختین لی امن دی مور لسکی گی مور لسکی گی بزور وای مور دا پارا سدس او اختین لی ابوین دی دا پارا سلسان او اختین لی امن شرکا او فی الثلث پا مسئله که چه سدس هم راشی سلسان و سلس هم راشی نو دا من نوع واحدین دی نو مسئله دا شپگو ندا پا شپگو که یو سدس دا مور او سلسان پا که سلور دا اعیانی خویندو او سلس پک دوا دا اخیابی خویندو دوا دا طول سو شو مال دش پک زایه که خدا وو تو رسید عولو که مسئله دش پکونه وو تو رسید برا پی اولی که عولیا اووی ایا عولیا اوو دیکه اس ما بقیه نیشته چه تر لورکو ترشتا قاغتی تا اسی دوا کوا دا ترسو نرسیده او که پا مسئله که سلسان و سلس راشی یوازه نبدا سلاسو نی یو کیر خراک آگا یو بنده مر شو اختین لی امین تی پاتی شو او اختین لی ابوین تی پاتی شو دا اختین لی امین دیده پارا سلس او اختین لی ابوین دیده پارا سلسان نو مسئله که چه سلس او سلسان راشو دا دوالو نو یو نو عیوه دا نو داو مسئله دا سلاسو نشی برا پولی که مسئله سلاسا دریو نشو نو سلس پک یو اختین لی امن شو او دا اختین لی ابوین دی دا پار دو شو سلسان و مسئله خودی دا پوری ٹک شو او دا اختین لی امن دی دو دی حسی یو دا یو پا دو نتقسیمیگی نو دوله و پدریو که ذره بار کش پک شو نو بیا دا دو مضروب دا مسئله دا اختین لی امن پلاس که یو پا دو که ذره بار کنو دو یو دا یوی یو دا بلی دا سلسان والا دا دی پلاس که دو دوله پا دو که ذره بار کسلو دو دا یوی دو دا بلی کش پک شو ختمی گی هم خو بس بیکو ٹھیک دیکھا نا پڑے رسو خوشحالی گی
یره طالبان پا دیرو خوشحالی دا اسی خلق غبل خلقی یاد کرده چه پی خوشحالی طالبانم پی خوشحالی.